زما عزت مند رونو د رمضان متوسط عشره شروع ده د میاس ما در طویلو دا د مغفرت روز او شپې دي او ورپسې د رمضان قیمتی عشره را روانه ده چې پاغه عشره کې الله پاک خپل بندگان د جهنم د اور نه آزادای پاغه عشره کې یو عمل دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ثابت دی چې هغه عمل ته اعتکاف وای. اعتکاف څه شی دی او د اعتکاف څه فائدې دي؟ اعتکاف خو اصل کې بندیدل یا بندولو ته ویل کیږي. نو علما وی اعتکاف په دې نسبت هم ورته وی چې سړی ځان یو ځای کې بند کی د الله د رضا دپاره او د عبادت دپاره. او بعض علما فرمایي چې بندول د ګناهونو دی، دې پزان ګناه بند کی داسې ماحول کې وردن نشي چې دې ډیر ګناهونه ختم شي او ګناهونه پریدي. او ما چې کوم حدیث تر تولس عبدالله ابن عباس رضی الله عنه د حضور پاک د تر زویر او هغه صحابي دی چې یو ځل دی وی په بخاری شریف کې حدیث دی د ده ترور و حضرت میمونه رضی الله تعالی عنها ام المؤمنین د حضور پاک بی بی ده او د ده د مور خور ده. نو ای ده حضرت میمونه کرم شپا تیر اکلا پا ده خیال که ده حضور پاک ده شپه عبادت زوی نما اغس عبادت ده سی کم ده یو دل نسوز اله ده شپه ده حضور پاک ده خپل ترور ده مور ده خور کور که تیری کلی دی او ده پیغمبر علیه السلام عبادت اغا یاد کلی دی او خلکو ته رسول دی او ده شپه و سر تحجدم پا جمع کلی دی لا ماشومو رکوٹ ہے اللہ. او بیا حضور پاک مبارک تا لوٹم ڈکا کڑی دا وغی ولا دعام کڑی دا اللہم علم الکتاب والحکمت خدای دتا قرآن و خی کتاب دا قرآن علم دا قرآن پویا و تاو خی او حکمت ستا وی دا دین مسئلے دا خپل مناسب زی سر برابر اول یو مناسب مسئلے یو زی پیخ شی او سوک یو تپوسو کی دی والا دا قرآن و دا سنتنا پا یو خاص انداز مسئلہ رو باسی چی پا دی عمل کا و دی تا حکمت وی اگر چی دا حکمت علماء دیر ایمانی ذکر کردی نخدی والا علم ورکلی علماء و تا رئیس المفسرین فی الصحابہ وی چی دا طول مفسرین استاز دی پا صحابہ وی نو آغا وی دا معتقب پا حق حضور پاک دا سی فرمائی لی دی چی ہوا یا تکیف الزنوب دا گناہون دا انسان نبندی. انسان دا سے دے کہ کی نہیں چی دی گناہ بیا نشی کولے اور اعتکاف کے چی سڑی پا جمعات کے کی ناستا دستر گو دا نظر دا گناہ نہ دے بچو دے دستر گو دا نظر گناہ بیا نشی کولے ولی لکو مومن دا نظر گناہ خوالے کی گی چی بندہ بعد بازار کی مارکیٹ کی بھی پلار و گرزی خدو تا گوری نو دے دل تا بن شو جمعات تا خد نرازی او دے دا جمعات نبار رو دے او کزیم نو دے اعتکاف کے دے دے پدا سے اندازی کی سارے خط آئی کہ پستر گو بستر گو باندے میں غلط نظر پچاو نہ لگے گی لاول خود استر گو گناہ دے رضیات خطرناک گناہ دا دے دا اگا گناہ نہ بچو او گو ریو خبر در تکوم دا اگا معتکف چی دان سر پہ اعتکاف کی موبیل نسا جی تچ موبیل او کدی پہ اعتکاف کی دان سر تچ موبیل لادن نکی نو دے لارا و غرق شو گیا دے برباد دے دکا ٹچ موبیل کے دے تسائی را تسائی دلبا دا خضو تسیرون خام خام خیل رازی دلبا دا جینکو تسیرون خام خام رازی دلبا ڈرامے و فلمون خام خام خیل رازی نو اعتکاف کے با ٹچ موبیل بالکل نہیں استعمال ہوئے بلکہ ذا خداوے مرگر اتا چی آم موبیلم میں استعمال ہوئے زان مکمل کٹ کے دا کورنا دا دوستانو نزان کٹ کے یہ رضا پہ ضروری سوال جواب کم دوڑے را لرہو زبا پی کور سر ضروری خبر اکوما چی ما تا پیشمنی پاسے او مال راوڑے دا پخوا چی موبیل نمینو خلکو اعتکافو نسنگا کون دا موبیل چی نمینو دا خلکو دا ضرورتو نپورا که دل او کنا نو اعتکاف اصل بندی دل زان اللہ سر تچ کا او دا مخلوق زانان قطع کا بلکل چی موبیل جمعت دیو
موڑے کہ جواز امشتا دا بازی موقع و بازی ضروریات و فبنیاد نوم زان سارا موڑے یک سوئی پیدا کی رب العالمین تا او ٹچ موبیل خوچے بالکل موتاکب زان سارا اعتکاف تا یو نتی یو سو کال مخی دا دا لسو دول سو کالو خبر آوان پخواہ پا دے دا غکی دا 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 شیدون دا نور نو ما تا یو اطلار آگلی و ما پا جمعہ کی ویلی مو یرا لس پنزل لس کال مخی بے موتاکفین پا جمعات کے ناس تو جمعات کے تاش کاؤ لکت تا جواری نا وی جواری نکولا خو پا دے دان لروجہ لندولا میں دیتا دیتا سوچا مسلمان ہوئی تاش پا جمعات کے کہہ دا خود اسپیرہ بیارا تا چاوی خو چی دا حقی اگا مخدا خو حقیقت دا خو جمعات امراتا ہو کسان امراتا ہو خون بیا ما جمعہ کی پردم کرو او بیارا تا چاوی لیو خدا خبر ما تا پتا نیستا خو بیلیو وی لڑو پا کی خلقو کولا پا جمعات لکتا خدای تا ناستے نو ایسے کاف دا سنر دانا چی جمعات تا دودری مرگری لکان اکثر دا لکان دری سلور کسان جمعات کی کینی او بل سر گف شپ لگئی او خپل یارانی پا جمعات کی پائلی دا سنر اللہ دا پارا دا جمعات پل عذاب دی پا دا سے طریقہ بے اعتکاف نکے چی دا جمعات بے عذابی پا کراشی بیا خوبا تباشی تی رمضانم بیو دا لیلت القدر شپیر وزی بیو تانا بیام دا جمعات بے عذابی وشی او پا رمضان کی دا جنوشنو غرکم شوی سوابم دیر دی خوبا علم زیاد دی نو دا نظر دا گنانم پا کسال اخلاسی نمبر اک داری رلوی خبر سمر خط چوشوا دوی مسلا دوی مسلی پا کی عبادت زبردست کی زبردست عبادت پا کی فرس خوبی که دستر تکبیری اولا لانده که تکبیری تحریمه لانده که دازی خو منداغه ده نرامنده کو چه امام خرا تپتی که امام ارکل پر رکو تزی بس را غرو او پتراو کم ناسی گب شب لگی چه امام در دویم رکات رکو لزی ادلون بین و سر زر پرمنده شو دریگی و سران تکبیری تحریمه رسول الله صلی اللہ علیه وسلم فرمائی در دنیا و دنیا کی چسدی داغی نبہتر در دلی خوڑی روی سواب دے روی روی اجل دے اور رسول اللہ مبارک فرمائی چھے کم انسان سلویخ تروازی سلویخ تا منزونا تکبیر تحریمہ سر اللہ اندے کی سلویخ منزونا تکبیر تحریمہ سر اللہ اندے کا دے منافق نرے دے دے منفاق نا خودے ہوئیستا دے دے اور نا برا اترا لے سمرا لوی خبر مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ لے یوزل راغیو مجلس تا او پا آغا مجلس کے خلق و سر اسطلی مشی شورو کرد دلتا جمع تیارا دلتا کہ اسطلی مشی شورو شی نو ما خطاسو تبیلو چی در اسطلی مشی پل آداب دیگواری جمع زینو چا سر اسطلی مشی مکاو پریچی جمع لاندی یا چی در قرآن شریف تلاوت کی گی اکثر مگ دی پروگرامونو لیلان شو حل تا در قرآن تلاوت شروع یہ خلق طول را پاس مو سر اسطلی مشی کئی نو زخو در قرآن نقیمتی نیم دا قرآن اور دل قیمتی دی نو کہ ارس امرا لوی عالم امرا شیو دا قرآن تلاوت کی گی بلکہ زخویم کہ دا حضور پاک ناتم ویلی کی گی نو اغیتم اور دل ام بہتر دا چا اغیتا وقت کی دی دا حضور پاک صفت کی گی ما اس کلی مشی چاہتا بس پیو سنت با عملو شی کہ تلاوت کی گی دی سلام امنا چاہتا او کہ تلاوت نہ کی گی ملا سے بسلام و جبول بھی وعلیکم السلام لازم ہونا نا چی تور پاسے اس لڑی مشی کے اور ترغالو دے لدے آداب و نظام خبر کے رو نو خلق پستلو مشو پستلو مشو پستلو مشو پا خیر پا خیر پا خیر داغی غریب نہ تکبیری اولا لا منز اعلان دے کا رنبی رکات اعلان دے کے امام سرا وہ تکبیر تحریمہ سرا شرکت دے امام سرا اغت فوت شو الا رکو لراغی بس رکو کے شرکتو کو اگر جی باز علماء دام ہوئی جی رکو کے دیم شرکتو کو تکبیری اولاد اعلان دیکھا خدا کمزوری خبر ادھا قاتے پاتے شو تکبیری اولاد نو بیادا ماندن پس جلل چاوتاوی سیب ولی چا خکلی پس تلی مشو کی وینا نو بیادا ولی جالی وشپک دیر شکال پس رانا تکبیری اولاد دیتا مون نو پی موتاکی خدا اعلان دیکھا دا منظور خود اعلان دیکھو چی اللہ سرد اعتکاف دیوکا پنجدہ سے پچاس شو او چی نہر وزیرا لیکم یاستی جو کم دیر شوا نو سوچو علاقہ پینتالیس شو نو سلویختو منظور نزیاد شو تکبیر تحریمہ سرائی سلویختو نزیاد منظور نشو نو رسول اللہ مبارک فرمائی دا نفاق نمبری شوی منافق نے او دا اور نمبری شوی تو منلوی خبر شو تکبیری اولا او دریم خبر آمورا گورا نظرم بچ شو تکبیری اولانم دا تب دلان دیکھو او دریم سفیدرا نفل بان کے نفل بان کے مازیگر نمخ کی بسلور رکھاتا کے کی بانگوی تبسکے
ولی ماحول دا سے جوڑ دے سلو رکاتا بوکے نماز بخین سلو رکاتا سنت و نمخ کے سلو رکاتا نفر دا کوئے ما خام بدا ما خام نمازن نفس اوابینو کے سلو رکاتا یا شپک رکاتا پورا ما سخوتن بدا فرد و نمخ کے سلو رکاتا اوکے تحجد بکے ماشاءاللہ نفل دیوشو تحجد دیوشو نور دا خدای نسغواری خواجہ بختیار کا کی رحمت اللہ علیہ چکل وفات چھو دا دن بے بزرگ خواجہ بختیار کا کی رحمت اللہ علیہ آغا بزرگو چھو دا مور تربیت کرو دا مغرور دے مقام تا چھ رسولو اللہ رسولو خمور رسولو او چکل دے معشوم پیدا شو خواجہ بختیار کا کی رحمت اللہ علیہ معشوم نو مور پلار تا وی وی سلی ادا بچے ما تا پریدہ دا تربیت کو کمال پا مور کرے ما خطا سو تا مخیم بیلی دی چھے پلار غریب کو غریب پا مزدورے دی کل پا دوبے کے دی کل پا سعودی کے دی کل دل تزمکا کی زمیدارے لسارو دی او دشپے غریب پا بخورو پسی گر دی او پا تریشلو پسی او پلونو پسی گر دی او یا دکاندار دی دکان لسار لار شی ما خام کور ترا شی او یا دیوٹے لسار لار شی ما جگر غریب شکل استومان را شی پلار نشی کولی دا بچو تربیت مور تربیت نو مور دی پلار تا وی وی دا بچے مال را کا دا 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 یو تربیت کو دا ما دا خدای ندیر پا سوالو نو غفت دی نو پلار و تاوی دا نبا گرد وڈ شی وی بس دی ما تا پری زب ویشا و دا بچے پویشا دیر خدا ورا مونگ پا دا بچو تربیت گوریو نت مونگ پا چیلا دا اے یو بوٹی چی دا شلو روپو با ما بازار کے والی دا شلو روپو اگی سو نخیال دا اگی توبا چی چی اوچ اگی تا سرم اچے اگی تا گوڑم کے اگی تا نورم ورسے اگی نا شاخ تراشیم کے ٹولو رسے سار پاسی دا اگی نا تاویگی ما زگر دا اگی نا تاویگی ولی زکا چی پری ما شل لپے ورکلی دی دیل ما دا سلو رکو گملا گشتی را او دا با دا ما پکور کی او دول پیدا کی دا زوین بہترین بوٹی بلشتا رشتی او آیا کنا کدا بوٹی اچھی بل باو کاری زوی کی اچھی بل نشی کرد زوی نا قیمتی بوٹے ویلکم دے او زوی چی کما میں وکی بوٹے قسم پا خدای کا غصے دے لے وکی بوٹی تا بتا گور ڈوال بی دا زوی نا خشدہ ڈوال بلکم دے لیکن منگ دا زوی تربیت انہوں کا آگا خیالم دا بچی انہوں ساتھ کم جی دے شلو رکو دا بوٹی ساتھ اس پروا منگا انہوں ساتھ لے کہ بچی باندے منگ منزو نکم زان لمزان سرم جمعات تا بونت اما شمان بوزے جمعات تا دان سرا ہاں حضور پاک فرمائی جنبو مساجدکم سے بیانا کم یہ جمعاتون دا ماشومانو نساتے نو اغید آمانا چھے اغا ماشوم چھے نپوئی گی جمعات کی متیازے بکی شور بکی منزگزار بدا منزن ہو بازشتا پکی حدیث لیکن اغا ماشوم چھے ممیز بھی پوئی گی نو صحابو بزار سر ماشومان راوستل جمعات میں دو بزار سر راوستل حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ آوازو کا دا اللہ رسول خزی مودشو و ماشومان مودشو دا ماسخوطن منز رسول اللہ مبارک لیٹ کرے نو ما شمان جمعات تا روستیم دی او من ایم کڑی را نو علمان تدبیق دا که چه کم ما شم شور کئی نپوئی گی یا کم ما شم دا سی وی چه آغا متیازو یرے وی یا مور پلار دا منزنا خلقو تا شور جوڑی مراولا او کدا سی ما شمی چی پوئی گی راولا چی بدل بلد چی یا تر آزیو کور کی سوکی نا اگو با صحابہ دا سیل میں راست دل نو بیا خیر دیم راوستیش نو دا پلار و تا وی دی دا مور دی با پلار تا وی دی خاون تا وی دا بچی را کدی تربیت کن زلی را خدا نو دی والا لنبی با ما شم تا عقیدہ ہے لنبی بچی تا کل عقیدہ ہوتا ہے عقیدہ بنیاد دی دا میان ستن دا کہ عقیدہ دی تی کی سسٹم بٹی کے پا عقیدہ دی خراب ہوا نو کدر دنیا نے کامال کے دا خدای پنید اس فیدہ نلری او تا کل عقیدہ خی کہ زمان اللہ یو دی اللہ موجود دی اللہ دا کل صفتون و مالک تے اللہ قادر مطلق تے زمونگ دا ڈوڑے زمونگ دا چے زمونگ عزت زمونگ دا شکل زمونگ جن زمونگ مرگ دا مونگ لاغی رب العالمین را جائے اور سنخ کل عقیدہ بچی دیولو سقیدہ جوڑے بچی دا ڈوڑے چرا کئی دا اللہ را کئی دا اوبا چرا کئی دا اللہ را کئی دا جامی چرا کئی دا اللہ را کئی او بیا بو سر مور خواری کولا پکوٹا کی دن نبی و تروٹے کی خواد پکوٹا کی دن نبی و توبہ کی خواد او جامعی بی و تکی خواد دی بچی باوی موری روڑے ہوگی شم مانت تبیا مانا روڑے ہوگا روڑے خوزن شم در کولی اللہ با در کئی ورچہ کوٹا کی بیدتے خواد موری
تسنگ ماتا مکوٹا کی ایک دی بچے اللہ سکنشی لے دے اب پا جنت کی بینو کا خیر انشاءاللہ پا دنیا کے دموں پستر گو کے داغت دلی دو طاقت نشتا لکا ہوا چی مونین رانا مونین دا خو بل پیدن دا چی کمیانس کے رانا دا خو منتنخ کر یو بل منتنخ کر خوشحالی مونین اشتا غم مونین پستر گو اشتا دا کرنگ رب العالمین دا غد قدرتون مون محسوسو مون نشو لے دے او جنت کے بے انشاءاللہ مون بینو وجوہ یوم ایزن ناظرتن الی ربها ناظرہ قسم دے در وجہ دیر روی برکت تے چکلا سیب در رمضان میاشتی رشنو فرشتی جنتون ڈولی کول شوروش جنتون خشتکی او ڈولی کئی خشتکی او ڈولی کئی یہ در رمضان میاشتی رشنو فرشتی نو چی در رمضان میاشتی رانیز دیشی نو جنتون خشتشی مزیدار نو دا اللہ دا عرش دلان دینے یو خشتا ہوارا والو دی جنت کی چکر میں حوری دی پاغی باندیو لگی نو اوی دیر زیادہ خوشحال شی دا اللہ نا سوالو کی یا اللہ منگلا دا خپلو بندگانو نا دا سے خاوندان را نصیب کی چھے اللہ زمون پا اوی سترگی یخی شی دا اوی پا منگ سترگی یخی شی دا رمضان دا سے برکت دا آغا چالا دی کہ سوک پا رمضان کے دا رب العالمین عبادتو کروں نو دا وتوی چس اللہ نخکاری نو اللہ چ شی در کئی گوری پٹ پہ دل در کئی کوٹے تن نو زل اللہ نہ غوان ما نہ وچے نہ غوان نو دا بوی روڑے او گشم نو کوٹے تا بلا نو مور بوتا پٹے کھاو دے بلستن تلے بی وچ تکلا المارے بے کلو کر اٹھے بہ راوا دشتا تے گی شوما نو من کوٹے تا بلا نو مور بوتا پٹے او بے کھاو دے وے ابے راوا گشتے غبے وستلے یا می خیرے دی بچی انا بدلے کا کنا یا می کم دی وے نہ خدا نہ غوان کنا دبا معشوم دے دے خود پورا دا معشوم مثال خود کلال دا خطرا کتے دے منگے جوڑے خود دے گزر جو اگر تا خوچے پا غوت کے سوارا چے نو دا آگا آگا اسپنج آگا زان ترا کائے گا کہ کل علوی چی بیا خود سنے کی گی نو جامع نو مور بہتا پٹے خود دے ہاں موری دا دی جامع خورا تا اللہ خود دے او کنا چی خود سنگا نشنخ کاری دا قرنگی اللہ سیزونم دے لپٹ تر کئی دا دی بچی رو رو عقیدہ جوڑائی او بچی پا دی رو رو پوی گی مور تے پٹ و تا شیک دی کہ دا ماتا مور نہیں دا ماتا اللہ پٹ رہا کر پا دی کے رو رو لو یہ گرہ دی تخکو دے عقیدہ دا مارونو بچو لے خشتا عقیدہ جوڑا کر کتا دا بچو پا مخ کی چیغے کے پیر بابا را رسے گا دیبا موجی پیر بابا را رسے گا اے دا کاکا سے برا رسے گا دیبا موچے دا کاکا سے ماتا را رسے گی دا عقیدہ والا مجھوڑا کدھا دا معشوم پا مخ کے دے او پا زیارتوں نو باندے شمع لگیا گیا او تا معشوم تاوے چی دا میں دا لانکی زیارت نا دا لمال گروڑا دا اخرا نو دا پڑھا کے بدا جوڑ چی دا نظام سسٹم جوڑ دا زیارتوں نا چلے ٹھیک دا زیارتوں نو دا اولیاء و دا نیکان و احترام پا خفل دے دے لیکن نظام کو دا اللہ پلاس کے دے شفا ورکون کے خو رب العالمین دے زیارت کو نا دے دا زیارت لوی سڑے دے ولی اللہ دے چی کل وفات کے دے دوان دی بیماری را غلے دے کنا دا را غلے نو زانی ورے نو جوڑو چتا جوڑے بغیر دا بیماری نا خمر درازی خام خام مرد رازی نو مرض بیماری شفا روح صحت دا دا رب العالمین پلاس کے دے خلق دی زیارت تونو تا بچی غوال حلکہ بچی دا خدای نا غوال بچی ورکون کی خوال لا دی یحب لمن یشاو اناسا و یحب لمن یشاو الذکور او یزوجهم ذکرانا و اناسا و یجعل من یشاو قیما اللہ اذا زما خو خرس چال زامن ورکم چال لونا چال زامن لونا دوالا سوک شان پیدا کہ اللہ دا چال شان تو فیصلو کی قسم پا خدای کسو کو لے بچی وری نتا چی دا خبری دا بچی پا مخ کی کہ دا غزل کیا گا قیدی رازی رو نتا بچی مخ کی تیٹو آیا چی بچی گوری خالق و مالک اللہ دی قادر اللہ دی قدرتون دا اللہ دی عرص نظام اللہ چلے پیدا کون کی فنا کون کی رب العالمین دے دا و تماشون تا دا کل عقیدہ و خواہ فرشتی و تاو خواہ جی فرشتی شتے و مخلوق دے پیریان شتے و مخلوق دی جنت شتے دو زخت تا امن تو باللہ پا خواب دے استادہ و دی ماشو باو تا نقل ایمان مجمل و ایمان مفصل دا و خواہ بچو تا دا و ترو رو خواہ یو داری دا مورتی تر اشتہ دارانو کرتلے التا لیٹ شو انسان دماغو نا خبر اوزی چی التا و ترایات شو اوہو ما خو نن بچی تا روٹے نرے خی نن خو میں وطاو بنی دے خی اخو بدا مدرسے نرا غلی و اخ خدایا اغا بسونا دا پوٹینی لا سنا اللہ تا تا نیولی چی خدایا او گیم لوڑے خدایا او گیم ہوگو اب سونا جڑا کری اللہ تا تا ما خو تنن نرے خی اخو باوگی یا خدایا نن زمان طول رازونا او شو خطا اب من پویشی چی موری دا خو براتا تے خودل او خدای بدی آدھا دا خو بتے خودلا واللہ با دیا دا نن خودتا نشتا نو خوراکم نشتا اللہ خوشتا دا دی ما سر اسو چلوال کو دا روغ دیراتا بے
بس مور را برقرا پسر کو راز غلی یا خدای چه دا بچه می جیر شوی دا مدرسه نا یا دا ورشم چه خوراک و تکیده یا دا ورشم چه عبو تکیده با چه دا سنگرال اوز بچه ناست پکت که او موری موری سلام علیکم و شکی شوا بچه سنگ سوا خرالی راشه کنه موری نن خود تا نوی زچه رایلم نو اللہ تا پدی مسالہ ادری دما اولا سول بورتا پورتا کل ماوی اللہ نن خو می مورم کور نشتا مالا کل خوراک راکی ہو گئی من نن می مور نشتا او تگیم اللہ مالا ابرا که کوٹی تا ننوات مراش مور داس خوراکون را تا اللہ خوزری چی پجورن که می داسی چی تندی خوڑی داسی شربتون و جوسون پراتری چی چی خوشبویه کئی او تالا می مور پریخی دا داسه خوراک پروت ته بس مور پوی شو که زما د بچی کنکشن د الله سره ولګی اگر چې د اسباب و لاندې سیزونه هغه الله تعالی ډایرک نه درکې درکولی شي خو نه ده اب تخفل ځان لاس پی بک علاقه نو بیا ورکړه د خدای لاس کې ده په سبب نتیجه بیا خدای مرتب کوي خو الله کولیم شي اللہ کولیم شی بے سبب ہم خدای کولی شی اگر کدھا نیک بندن سادیر شی کرامت وطا وی او کدھا پیغمبر سادیر شی موجدہ وطا وی باس مور پیشوا اگر معشوم نا خدای سوک جوڑ کا خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ روی شخصیت تی خدای جوڑ کا نو دا خواجہ بختیار کاکی دیر روی شخصیتو چکل وفات شو جنازہ تیارا د دنیا خلق ولار دی سیب سپونا ولار دی طول خلق پدی پہ انتظار جی ارادہ بسوکتے شاگرد بے کئی خلیفہ بے کئی سوک بے کئی جنازہ دیکھئے او دنیا زرگون لکون خلق دی دیکھئے او سڑے رہو تو وے خدای مو بخا خواجہ صاحب یہ وصیت کرے کہ زمان جنازہ با اغا سوکے کی سلور سپتو نہیں پکے دمرا غٹ جنازہ دا چی بادشاہ وزیرانم پکے والا لی زمانہ دا چا دا شمس الدین التمش زمانہ بادشاہ شمس الدین التمش دے ام والا لی وزیران مشیران ٹول والا دی اگر سوک بزما جنازہ کے چاہے کہ دا سلور سپتو نہیں یو سپت دا چی غلط نظر بے پجن کے پچانی لگو غلط نظر سوک دا دین اخلاص تا یو دا چی غیر اختیاری ہو لگی پہ انسان اگر معاف دے لنبے نظر غیر اختیاری لنبے نظر قصدن نگو ہے غیر اختیاری لنبے نظر ہو لگی اگر معاف دے ہو بیا با پسی میشوالے نکے دوبارہ با نگو خیر دادا گناہ والا نظر نمبر ایک نمبر دو کہ دویم صفت پکیدی کی تحجد ایچیتا نہیں پریس لکہ خلق ہو گئی خلق دی پاتی دریم صفت دا کہ دا مازگر نمخ کی دا سلور رکاتا نفلی پجون کی نہیں پریس او سلورم دا چی پجون کی تکبیری اولاتی نہیں پاتی شوی سو شو لکہ سلور غلط نظر دا گناہ نہیں چلو لے سلور رکات رمازگر نمک دا نفلی ہمیشہ کری تحجدی کری تکبیری علیہ نہیں پوری خیر بس طول خلق پشک کے پریوت العالمان نیکان صالحان جو خدای منکو تحجد کو خو کل کل قرآن پاتی شیر کل نظر ابنانا غلط لگی دل کل مازگر نمک کنا وقت شیر دی ہم پاتی او کل رانا سوات تکبیری علیہ ہم پاتی اس سوک چی رو نواتل جنازہ تیار ہے خدای مبخہ کا سوکوی دا سی رو دے یو سڑے رہو سرے پڑ پڑ یو سرے پڑ دے خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ دا مخ اخکارکا ویستاکار خو بوچی خو منگ دیو شرم ستاکار بوچی جنازہ با دیو چی خو منگ دی رسوا کرو ولی دا شیما پڑ ساتری اس بخل کو تپتاو لگی چی دکی دا سلور سی پتو رشتا نو جنازہ اکلا نو چی جنازہ اکلا مخی راوال و سوکو دا وقت بادشاو شمس الدین التمشو بادشاہ دیتا بادشاہ بادشاہن بدا سے خلق دا خدای نا بیاری دا کم بادشاہ چی دا اللہ نا یری گی و پزدکی دا خدای یر پرتی دسل با اللہ مدد کئی او کم بادشاہ پزدکی دا خدای یرنی دسل با خدای مدد دڑو بیر سمرہ کی سڑی منصب لوئی گی ذمہ داری زیادی گی یو سڑی دا کور مشر دا کور ذمہ دار دی دنہ بدا خبال کور تپوس کی یو سڑی دا محلے مشر دے دنہ با دا ٹول محلے تپوس کی یو سڑی دا کلی مشر دے دا ٹول کلی تپوس پتی کی گی یو سڑی دا زلے مشر دے زلے تپوس پتی کی گی غرق دے کسی خیال نہ ساتی یو سڑی دا صوبے مشر دے دا گنڈی صوبے تپوس پتی کی گی یو سڑی دا ملک مشر دے گنڈا ملک تپوس پتی کی گی کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیہ
ذکر خو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی کدھا فرات دریا پغال سپید تند ملشو نوی تپوس پیدا حضرت عمر رکھے دا دریاب غالی تولی تن نمری دریاب تری جبو ورکتا کی کنا لیکن که دریاب پا غال سپید تن نمر شو نو تپوز بید حضرت عمر نکی سمارون داغ بخواجا بختیار کاکی رحمت اللہ نو تپ اعتکاف که کم از کم نهر وزی یا لس وزی دا دی سلورو گناہ دا دی سلورو نیکو خود اکل کر نفل دی موکل یوازی مازی گرنا دا هر ماندن آمخ کی تصدیق کہ نہ غلط نظر نہ بچ شوی تہجد دی موکل او تکبیر اولاد اللہ لا دے دا یو فائدہ ہے دویما فائدہ سره دے اعتکاف دویما فائدہ دا دا زمارونو چې ته خدای ته د خدای په در کې کې نه ناستې علامہ ابن قیم جوزی رحمت اللہ علیہ فرمائی ابن القیم اغه وی د اعتکاف مقصد دا دی چې زړه او روح الله ته متوجه مخلوق نہ کٹ کے رب العالمین تا متوجہ دا اللہ در کے کی ناستے زمو بابا جی مولانا شہزادہ صاحب رحمت اللہ علیہ اغبا یو اغبا دیر دے اعتکاف دا زور ورکا و زمون کلی کے الحمدللہ دا اغا وقت تر اس پر زمون میرے و زمون کلی یو جمعہ دے اعتکاف نا الحمدللہ خالی نہیں او اس کو تقریباً پا یوائی زمون تو رنزو کے نا پٹول پاکستان کے الحمدللہ اعتکاف ہونا کی گی دا خدای فضل خلق خبر شو خلق دیکھے سر توجہ پیدا شو سن کی شیطان زور کئی اگر سے خدای پاک دینداری پا خلقوں کی زیادہ ہے اگر بھی یو مثال بے ورکو وی یو سلی دی چی اگر یو شم مالدار سلی اجرے تلار چی جمال سر آتا دا شم سلی او زن زم ترسو چی دی سنی را کلی نزم نو اگر شم کدا خدای دا پارا نورکی نو او بشرمی گی خوش شیخ بورکی گی یرا دارا تا سپا اجرا کے پروت تے دروازہ کے ولار دے انہزی دروازہ کے ولار دے انہزی راشہ دانتے خلاص کا نوال سور کی زمارون اللہ شوم دے نا اللہ بڑی سہے دے اللہ ما توئی وقال ربکم ادعونی استجب لکم ما نو غوالے کے در کر اخو ما توئی اخو داوئی ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين دا دعا دا سوال عبادت دے کی تیمانہ کے او کدیو نغختلا او کبر دے او کدو دوزخ تا دے زلیل او رسوا وردن نگو اوی کا نغوال رسوا کو کبر کے او مانا نغوال رسوا کو دے زلیل اکوم دے اوی مانا غوال اللہ کو شب نرے اللہ سر اخوار کشتا داو با کافرانو دے کی ید اللہ مغلولا اللہ وی غلط ایدیہم بل یداہم دا اللہ لاسون فراخ دی اللہ سر خواششتا اللہ غستلکی گی نا دا اللہ سر کسی دی اگر کبھی گی نا نیو شوب دا تکی نا نو تبت خالی نا دے اللہ کو سخی ذات دے نو چی دا اللہ تا پا در کی کینے انیت دے یا اللہ نظم الازم چی دا ما گناہونا ماف کی دا اللہ خدا جمعات کو بیوت اللہ و تبیلے شیوے دے دا اللہ دا عبادت کورو نہ دی دا اللہ دا رضا کورو اللہ خدا سے کور نہیں تلے قدم ان پشان دی بیت اللہ خو اللہ پا کیوسی گی نا آیا ذن باللہ خو اللہ تے وہ نسبت تے دا تعظیم ہو دا عبادت بیک والا رہن دے نظم اللہ بازم کہ اللہ زمان گناہ ماف کی اللہ بازم کہ زمان دعا قبول کی اللہ بازم کہ زمان سوال قبول کی دا رزق ہم غفتے شے اللہ بازم کہ مالا فراخ روزی رائے اللہ بازم کہ زمانا دعا قبول کی ستا پدر کے راستے تبیا دا خدا سخات او دا اللہ جوش دا رحمت تبیا گو اگر مشورہ واقع ہے دا سڑی بیت اللہ را تاوی دا او لبیک بے بے دا لبیک خو کہ سڑی حجر ایسود تا محامق سی لبیک اللہم لبیک بنشی لیکن پا دا ذکر پا حیثیت باندے کہ سڑی ذکر کی لا الہ الا اللہ وی او دا ذکر پا حیثیت باندے کئی نو لبیک وی پیشی خیر منم نم اگر چی تاکم لبیک شو روکڑو احرام سرا بن شو عزیز لبیک اللہم لبیک من منہ نرے لا الہ الا اللہ و سبحان اللہ و دام یو ذکر دی دبو لبیک آواز بو آرات لا لبیک لا تستا دا لبیک قبول نرے یو سلی و سر اخواہ کی روانو دا آواز غم ہو رہے ایر ہو رہے وی دا اخواہ خورش دمرانو دا آواز کی رازی تا تکی گی تا تا او رہے ویو وی دا خوچی دا کلی نظر تا چگیو ہم دا آواز ما تکی گی تو چی نا قبلی گی زیادہ سلسلی کے اسی تاوی گی ربیت اللہ نوزان سلسلی کے چی نا قبلی گی ولی چگیو ہے
او ته سوي ویدر ګناګار ته خدای دې در لراغلی دې کور لا او دلته خدای ته میال تا ته حاضر او الله ویسه حاضری قبول نه ده نو زه خو بار به ګناه کړی او دلته رالم نو ته ما ته بل در وخایه چې هلته لاړ شم ما خو دا در د الله ته یې کړی دی او دلته راغلی یم که تا ته بل در معلوم نو ما ته وخایه هلته ځم خو صبرېږم نه زه به خدای ته دا خپل حاضري پیش کوم چې دی وی نو چې ده به یو ځل لبیک وي نو فرشتې به ورسره دوه ځله آواز ورکو لبیک لبیک ګوره اصل خبره ده نیت او د اخلاص نیت اخلاص پیدا کړه چې الله دتا ته کښېناستم الله ستا عبادت ته کښېنم او دای اعتکاف بیا کم عبادت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته لاړ په دویم کال د هجرت باندې روجې فرض شوې نو پیغمبر مبارک یو کال اعتکاف نه دی پرېښې دوه کاله پاتې شوي د یو عذر د وجې نه دوه کاله یو کال یې په شوال کې بیا لس روجې ونیولې په هغې کې اعتکاف وکړ او بل کال پراتون کے رمضان کے شلش پہ اعتکاف گویا کہ رسول اللہ مبارک دوام شپے او ہمیشہ والے شپے او امہات المومنین بپا کورونو کے اعتکاف نہ کر او دا حضور پاک دا وفات دا پس بزنانو امہات المومنین بپا کورونو کے اعتکاف نہ کر او دا اخیری لش پہ دا رسول اللہ مبارک کرونو نے عائشہ صدیقہ فرمائے بعض حضرات ہوئی چہ دا دین اکثر شپنونو المراد دی ہوئی اکثر نوی حکم د کولی ځکه بل روایت کې دا دی چې د شپې خوب موقع او بعض علما وی نه دا لس شپې ته مستثنا دي دا لس شپې مستقل به رسول الله مبارک په اعتکاف کې ناستو او دا شپې به رونولې د الله د رضا لپاره زما رونو اعتکاف ډېر قیمتي دی ډېر زیات قیمتي دی او دا هر وخت نه کېږي درې قسمه اعتکاف دې ځان پټوي کې یو تا واجب اعتکاف ہوئی اگر دی کسو کے منخ تو کی یا رکا زمان زوی خدای پاک جوڑ کنو زبا یو شواروز اعتکاف کم یا پینزور رضی بکم اخو در باندی واجب دی خام خوابے یو دا اعتکاف دی دیتا سنت علی الکفایہ ہوئی جمعات کے با یو کس اعتکاف کی دا ٹولی محلی غار اخلاص شو او کدا سو جمعاتو کی یو قسم پک اعتکاف ہونا تو نو دا ٹول محل چدا کم سنت علی الکفایہ دی پاک طریقہ مانی را ٹولو غار بند شو بلکہ دمو علماء لکی کہ سوکنین پکرے دی سوکنی سے کوئی اعتکاف تا دیکھے نہیں ٹھیک دا کرائے دار ثواب ہونو جو غردی غالب اخلاص ہے او یو نفلی اعتکاف تے نفلی کو تاسو ٹول کو نشے کرے اگر نفلی کہوے نفلی دا دی چی جماعت تا نہ نواتے نو دا سوایا چی اللہ ترسوز پا دی جماعت کیم نو دا ما بے اعتکاف تے بسو کہ گینتے کنی ما گینتے دے اعتکاف ثواب دے تګ دا موږ د بازي علماء په نفلی کې لګي اختلاف شته دا موږ بازي فقهاوی نفلی لپاره نفلی لپاره روزه شرط او شواروز نه کم نه کیږي دروازه نه لیکن راجح قول دا دی چې ګنټم کولی شي نیمه ګنټم کولی شي پینځل لس ګنټم کولی شي نو اعتکاف دا اوکه ها دوه قسم جمعات کې کولی شي درې قسم جمعات کې کولی شي څلور قسم کولی شي یو لوی عالم دی علامہ شعرانی دا غیو کتاب دے کشف الغمہ اگر کے لئے کری دا حضور پاک حدیث روڑے روڑے دا پیغمبر علیہ السلام وی جسوک پر رمضان کی پدے اخیری عشرہ کے اعتکافو کی دل با خدا پاک دا دعو حجون دا دعو عمرو ثواب ہو دا دعو حجون دا دعو عمرو ثواب بدل در کے خدا پاک ما کہ حوالہ دا کتاب در کے در او یو بل حدیث کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کدا دی کہ سو کو دا ما خام نماز خطا نہ پورے دا ما خام نہ تر ماز خطا نہ پورے سو کے اعتکاف کی ما خام منزیو کو بیا کیا نہ تر ماز خطا نہ پورے نفلی خطو لیشے او دے منز کئی نفل کئی او دا قرآن شریف تلاوت کئی دل با خدا پا جنت کی محل جو زمارون اعتکاف کے خام اغیو شاعر وی کی نکل جائے دم تیرے قدموں کی نیچے یو سلی چاہتا کی نہیں کہنا نکل جائے دم تیرے قدموں کی نیچے یہی دل کی حضرت ہے یہی آرزو ہے اقبل ما شکتا وی وی زمان تمنا دادا کہ زمان ساستا دا دے قدمون پا دے خو کیوں دے منوائیو اللہ تا دے اعتکاف تکی ناستو دامو تمنا دا جستا پا دا در کی زمان ناستو دے و جتا تا ممکینو اللہ و پسون خوشحالی
دست طلب دراز کردم تا کام من برایا، دست طلب دراز کردم تا کام من برایا، یا تن رسد بجانان یا جان دی تن برایا. وی ما دا خپل طلب لاس اللہ تا مخامخ نیولی دی، یا با دی جانان یاد دی، یا با ورور سیگم او یا با مستاد وجود نو. زمارونو دی اعتکاف یو دقا فضیلت و فیده دا، او بل حافظ ابن قیم لکلی دی چی ما چکم حدیث و ازداغ حدیث پرانا کی چی ٹول احوال دی پا عبادت بدل. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی آتا کہ فزنو گناہو نظر نبندی ویجرا لہو من الحسنات کعامل الحسنات کلی. هذا حدیث مشکات شریف کے لئے دد خوب عبادت تے، دد ناس تے عبادت تے، دد ولار عبادت تے، دیجی اعتکاف تکین استو ترسو دی اوتی نی دا یو یو سکن دے پا عبادت کی لکھے لکھے گی. زمارونو نیمیانس کی او خبر اکوما ستاسو پا دعا گانو، ستاسو پا دعا گانو او ستاسو پا حمد او زمان دا آواز کے کم مسلمانان اوری سپا پاکستان کے سدہ بار ملکنا داغی پا حمد او داغی پا مدد باندے او دا اللہ پا فضل منگلوں بیچت الحمدللہ پا جمعات باندے واچو. تیر جوے نحی پروز باندے ممچت واچو پا آغا لار باندے مواچو او برا پا آغا باخوا باندے باندے مواچو لیشو. نن خودوی بیچے مونگو پی منزوکو او ما وینا کچھا دیل آخیر دینن پی نکو او انشاءاللہ آئندہ جمعہ کیو پی مونگ دا تبرا تموان لگولی او مونگو پاکی کخیری بلے جمعہ نمونز مستقل شروع کرو انشاءاللہ. کدا چاہ امداد کلی کدا آغا ثوابم شروع شی، چاہ زیور کلی دا آغی ثوابم شروع شی، او دا دمرا تکلیف تی مونگ تا چدا دی پلارو کی خلق ولار دا تاسو تا پتر آغلارو پوری خلق ولار دے. نگو رے اسم زمونگا قرزدار یو او بل دارے چی کار زمونگ ولار ندی دویم چت بم پیچے وی انشاءاللہ برا با جمعات میں مدرسہ بمی نو رمضان دے رمضان کے اللہ دا صدقی دیر لوی اجر ورکی یو پاویا نو منگوالی آمی چندے نگوالو تاسو نا چی سونا پوری وسکی گی نو دے سادر کے واچھا وی خان سونا پوری چا وسکی گی منگتا پورا ضرورت تے منگتا اس دا سیخ پیا پورا ضرورت تے دا سیمٹو ضرورت تے دا کرش دا شگی ضرورت تے دا لیبر ضرورت تے پا دے کافی خرچا وشو لگ را کوٹی لنٹر ندے دا دیر لوی لنٹر دے دا منگ واچھا نو دا سر کوٹے ندے او نور کارم بندو نمونگ انشاءاللہ. ما اس پل روٹتاوی پاید احمد تا ماوی کو قرد راوالا چانا کو کارم بندو ہاں جو ام چت باندیم دیوالو نشورو چو انشاءاللہ ملدید ما دے تو امہ بندو زکڑیر با دے دوستان دے اللہ دے خوشائے لکی اگی منگ لدہ بار ملک نم پیسے رو لے گلے سو کوئی دا منگ نمونا ما اخلا زا اخلا ممنا دا چانو تعاون من سر ریر و خلقو کو ملک دننا دا ہی زنانا قسم پا خدای را لی دا ہی زنانا صاحب زدن شمبیر مالا پیسی را کی ویدہ پا جمعات کیو لگاوا اگر پیسی دا شمیرہ لینشن شمیرہ لینشن پاکی کی دلس روپون بی دا شلو روپون اوٹم پکی وی دا سلوم پکی وی دا دا تولی چرا گوننے کی دری زر دو زر نی ویدہ مو چرگو آگیا جمع کری دی دارا لو لگاوا چرکو آگیا مقر سکڑی دارا لبا جمعات کیو لگاوا نو چی دون اخلاص سو کئی رشتیا وائی اللہ پاکی برکتا چی کے بنا چی نو انشاءاللہ مونگ ایم پہ اخلاص دگو دادا چی ٹولو تاویم تاسو تاویم ٹولو تاویم چی تعمیر مونگ مضبوطا ہو للو پتو کارنکو سیخ مونگ دا نورو پا نسبت زیاد واچا دبنا مواچا سیخ زکا چی پدی با دنیا خلق ولاری چی ٹال راتا نکی سبا دو ایم چتم دے پی سیمٹ مو زیاد ہو لگو سیخ مو ٹیٹ ہو لگو زیاد مو لگو او انجینئر دل تکی مونگ سر مامون دے اللہ دے خوشحالے کی دا نجیب جیسے زوے دے او جاوید دے اگی پخپل مشورہ باندے کئی او خب اخلاص دے کئی او ماوی خب بنیادون ہم خب مضبوط کے چیزا کا دویم چت پہ جوڑے گی چیزا خب دا عمر لمنگ بنیو سبا او دا بای انشاءاللہ خورا دی دا ستاسو اخلاص دے تو نچے تاسو نکی گی تعاون ناغو کے زکا بار والا مونگ نچاندے غوار نچا توائیو ندا ما سوال عدد تے چیچانا سوالو نکو خدا ما دا تقریر خلق باز ووری نو بیا اگلی دا غزین سا تعاون و مدد را سرو کی او اللہ سر مدد دے ذلی اخلاص سا تعاون و کی کار دا مونگ بندونا کار چالو دی انشاءاللہ و لدید یا آئندلا کا خیر جمع مونگ پا دیبانی منز شروع کی انشاءاللہ مونگ دا گاوانڈیانم غریبانان زان سر پا تکلیف کی کڑی دی روجہ دا خدا خدا دا دین دا مدرسے کار دے اللہ باویل اجر ورکی
ځکه پردې کوله او ګلکاران دي او مزدوران دي دا هم تکلیف ته هغوی ته او مونږ ته هم د ژبې تکلیف دي انشاءالله ګاونډیان وړم هم خدای اجر ورکوي برکات به ورکوي خوشحالۍ به ورکوي لاره بنده کړې د خلکو ته تلل هم تکلیف دی خو دا د خدای دپاره ده انشاءالله په دې به الله پاک د ټولو له اجر ورکوي ښه نو ټول په عبادت کې تیر شي بل الله ته سړی نږدې شي د الله نزدېکت پرې راځي او بل دا دی چې دا لوی ثواب دی پکې بل زما رڼو یو بل اجر او ثواب هم شته پکې هغه دا دی چې دی کې لیلۃ القدر را روان لیلۃ القدر نو دا لیلۃ القدر متعلق پوره تفصیلی بیان به انشاءالله زه په راتلونکي جمعه کې کوم خو صرف خلق به اعتکاف ته کینی چې کم کسان چې هغوی ته دا پته ولري لیلۃ القدر کله دی په اخیری لسو شپو کې یوه شپه ده بعض روایاتو کې راځي چې دا یویشتمه شپه ده بالکل د بخاری شریف حدیث دی یویشتمه رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل بخاری شریف کې راځي چې ما خوب ولیدل لیلۃ القدر را تعالی په خوب کې وویل او ما چې سجده ولګولا نو ما په خټه کې او قوبو کې سجده ولګولا په خوب خوب میولې لیلۃ القدر را تعالی په خوب کې وویل او چې ما سجده ولګولا نو سجده مې په اوبو او په خټه کې لګولې ده نو صحابه وای جمعات باندې بر خټه نه و اسه چاتو د سانګو چاتو د سانګو سفر کې وته ویل کېږي نو یې په وښتمه باندې خدای باران وکړ وښتمه شپه وی مونږ چې سار د حضور پاک مبارک مختو قتل نو په تندی باندې او په پوزه مبارک باندې د اوبو د خټې نخې پرتې وي ځکه لاندې خو جمعات خټه شوې نو په هغې کې سجده کړې وه نو د هغې نه معلومی چې دا یویشتمه شپه ده د دا خبره بنده ته خلاصه کړم چې دا کوم اعتکاف ته کینی چې هغې یې واورو او بعد علماوی درویشتمه ده لکه حضور پاک مبارک یو ځل تپوس وکړو وی نن سر ورځ ده د رمضان سوې مده وی نن دویشتمه ده بې خبې ګاله لیلۃ القدر څوک درویشتمه یاد او حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله عنه چې ما وختي راته ذکر وکړ هغه وی وی د شپو دومه او ایمان ته چاوي چې پاسه لیلۃ القدر شپه ده وی چې پاسه د راویښ شوم نو یې حضور پاک مبارک په مانځه باندې ولاړ او ډېر په خوشو خضو باندې مونځ کو وی دا درویشتمه شپه او څوک وینا د ویشتمه زیاد علماء وی چې دا ویشتمه شپه ده دا غوی د پاره دلایل شته د ایت نه د دې لیلۃ القدر د دې سورۃ نمغی معلومه وی لیلۃ القدر لفظ چې دی وی دا په کې درې ځله راغلی او ی حرفونه نه هدي نه ولا چې درو کې دا ورکی وي 27 جوړي او دې کې راځي هي حتا مطلع الفجر وی دا هي ردی ویشتمه کلمه ده بهر کې دا د علماء اقوال دي زره تداوی ما چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور نه راوته دو صحابه کرام په جمعه کې وبل سره په باسو او چې راوت په صحابه ته او فرمایل وی ما ته خدای پاک لیلۃ القدر او خولا وی راوتم لی اخبرکم چې تاسو له خبر درکم خو یې فلان کې او فلان کې یو بل سره په جګړه ونه زمانه خدای یې راکړه ګور جمعات کې جنگ او باس کول او یو بل سره جګړې کول دونه په الله خپه کې وی خدای رانه یې راکړه یاره وی دا یې ریدل بدله بهتري ان شاء الله مولوی نو علما لیکي اقوال ګوري پکې ډیر دي ها کدا دایره ده دایره سمانه الله اصل کې لیلۃ القدر خو هغه شپې ته وایي چې الله پکې د لوح محفوظ د قران شریف دی ړومبي اسمان ته نازل کړي ده لیکن دا برکت خدای پاک کله یې وشته مل ور کوي په یو رمضان کې وشته مل ور کوي د حضور پاک زمانہ کې دا څه بل رمضان کې دویشته مل ور کوي بلکې دې رشته مل ور کوي بلکې سلی رشته مل ور کوي بلکې پنځشته مل ور کوي بلکه شپږشته مل ور کوي بلکې وشته مل بلکې اتشته مل بلکې یو کم دیر شه مل رمضان کې خدای پاک پړی را نو دې کې حکمت څه جو حکمت دا چې لس شپې څوک عبادتو کې پدې نیت چې دا به لیلۃ القدر شپې نو دا لسو د لیلۃ القدر د شپو ثواب به ولا خدای پاک ورکړي کما معلومه خو بیا به خلکو هغه یوش په عبادت ده بل دعا پکې قبلېږي
رسول الله مبارک فرمائی یو ٹیم دے پکے چاہے گے کہ انسان دعا غواڑی رب العالمین دعا قبلے نو عائشی صدیقی تپوسو کر دی اللہ تعالیٰ عنہ وی کذب پویشم پاگا ٹیم باندے نو دا اللہ رسولہ زب سوے میں وی دا سی وایا اللہم انکا عفوون تحب العفو فعفو عنی یا اللہ تعفو کون کے وعفو دے فخدا اللہ ما تعفو نو تا صدق دعا کروے کنی یو ٹیم با پکی راشی یا اللہ تبخون کے بخنا دے خوخم دے مخلوق بخے یا اللہ ما معاف غلطی معاف کون کے او غلطی معاف کول دے خوخم دی یا اللہ ما معاف کا ذکر پکی کوے تلاوت پکی کوے پا ذکر اللہ دے زیاد خوش آلی عظیم رمضان کے زندہ تسبیح والے میرے بانیوں کے اگر تسبیح علوے لا الہ الا اللہ پہ وائے درود شریف پہ وائے یو سلی دکاندار دے دکان کے ناس دے نو اسے ناس دے کنا نو ذکر والے لکھے یو سلی زمیدار دے او دی اسے پکول ناس دے او پسل تگوری نو ذکر والے لکھے یو سلی ڈیوٹے کے دے او کار نفارق ویرے ڈیوٹے کے ڈیوٹی مخ کے دار پر ازدار اسے نا چے التر تسلی والاڑی تو قلم پرے دے اس پل ذکر کے ندا مستحب دے اگر پردے زمداری دے پردے فرض دا فرض واجب دے او کتو ازگار ہے اسے کار دینی نو تسبیح کے جلاس کے واقع چے واللہ دیات لا الہ الا اللہ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم او درود شریف دے پہ ہوئے نو اللہ دے خوشا لکے کر دا طولن الوی خبر ادا دا چی مصبر رب خوشا لکے گوارے اللہ خوشا لکے پکار چی اللہ دے خوشا لکے قسم پا خودے عرصا اللہ زرے دا قسمون دا تقرہ خبر چی با حضور پاک مضبطولن قسم بے وزر غور حالانکہ دا صحابہ خو پی یقینو اللہ ندی خوڑے دے اللہ خبر خو مہم یقینی دا دا دے دا پاروہم کی استازو پورے یقین دا چی عرصا چا سر دی اللہ خزانی چا سر دی وائے اللہ سر نو چی اللہ خپشی رشتیا وائے خزانہ بدر کی نا نا بدر کی او چی خوشا اللہ چی جس غوارے خدر پاک بدر کی نو اللہ خوشا اللہ کی اللہ و انزا انزلناو فی لیلت القدر لیلت القدر خیر من الف شہر یو دل حضور پاکو فرمائل بنی اسرائیل کی اوصلو کی زر میاشتے دشب عبادتو نہ کرے زر میاشتے روجی نہیں ہوئی زر میاشتے جہاد کرے دے صحابہ وی اللہ رسولہ داغی خمرو نہ دیر تمہوں خمرو نہ کم دی نابالغ والے تلرے کا بڑا والے عبادت سکم کو لیشی نو دا آیت سورت خود پاک نازل کو کہ لیلت القدر یوش پہ عبادت تیوکا یوش پہ دا ذر و میاش تو دا عبادت نے ثواب دیا برابرم نخیر من الف شہر تنزل الملائکت والروح بیا بید رب من کل امن السلام یا حتی مطع الفجر فرشتی را کزی گی رحمت فرشتی جبریل علیہ السلام بی ذات خود را کزی گی او پنیکان و خلق سلامنا چے پدغش پا باندے اللہ دا اولیاء و درجیو چتے پدغش پا باندے اللہ عیسیٰ علیہ السلام اسمان تخے جو لے نخوڑی را برکتی میاشتا بیر برکتی شپا دا قرآن پاکی نازل لے نو دا اللہ شپے تاسو چی زمان سمرا مقتدیانی شاگردان دوستان او یا زمان واس سمرا مصافر اوری بار ملکی یا پا بید اندرون ملکی طولت زمان دا درخواست تے چی رمضان کے اللہ یاد کے ذکروں کے درود شریف ہوا ہے او دا اللہ شپے خام خا رونے کے اللہ تا درود خوبون ہوکے خیر دے کدش پی پڑھوں بے حصہ کے لگو دکے گی ادشا او بی آخر اشپا کے پاسے تحجود ہو کے اللہ تا اجارے علاقہ من محتاج ہے یوں کنو یوں رشتہ ہوا ہے او زمون حاجت بغیر دا خدا پاک نبل سوک پورا کولی شی نا نو دولا خدا مون یقین نکے محتاج ہے او بید اللہ نے بل سوک پورا کولی ام نشی نو میرا بانیوں کے اخیرہ واقعی پیش منین لگمہ کے پاس ہے او تحجدو کے اللہ تا ہو جارے اللہ نہ ہو غوارے ذکرونہ ہو کے لیلت القدر کا مرالان دے کر دعا بک پکی دل اللہ قبول کی او اجر و ثواب بندل خود پاک دل گئے زمانوں میں بس اخیری او خبر در تکومہ دا کرونا بیماری لگا دے زیادہ شویلے دیکھ اسے شک مکوے چی دا نشتا دا کرونا بیماری دا دے زیادہ شویلے کور پا کور باندے دا زیادہ شوائی او ویرس تھی کنایا پتہ خو ملا نپوئی گی پتہ خو ڈاکٹران خپوئی گی نو ڈاکٹران ٹول لگیا دی کہ اغیرہ کرونا زیادہ شوید نو دا پر کور کے او دیر خلق پکے دا سے رزمائے او دوست تھے اگا غریب ہم دے کرونا پا بیمارے باندے پروت تھے شش و پنچ کے دیر زیادہ سا زم پریشانے ما دا دے مردان درشا کی راجی بابی دینہ جی سے
دارنګه زن زما ته د جمعې مقتدیان دي هغوی کې هم دوه کسان په دې کورونا پراته دي داسې ډېر تراالل په کورونو کې پراته دي په هسپتالونو کې پراته دي یو خو مهرباني کوې حکومت هم درته دا وایي ډاکتران هم درته دا وایي چې دا ماسکونه استعمالوي دا سو ګناه خو نه ده که نه یار پرهیز خلک کوي که نه کوي د الله نه به سوال هم کوو چې خدایه دا بیماري لرې کړي صدقه به هم کوو او پرهیز به نه کوو دا یو پرهیز شو کنه نو داسو مهرباني وکړئ دا ماسک استعمالوي بار چې وځې خامخا ماسک استعمالوي ماسکونو پورې خنداګانې ټوکې نه دي پکار ماسکونه استعمالوي یوا بلکې که سره میلاو شي نو خیر دی هغه څه ورته وایي هغه شی سینیټایزر او په لاس مونږ کې کړي په صابون باندې لاس وینځې سو بده خبره نه ده دا خو یو پرهیز دی که نه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پرهیزونه نه دي ښوولې نو دا پرهیزونه مو سره وکړي او دا کوشش هم وکړي چې یاره ماسکونه به استعمالوي او باقی دا الله کار دی راوستونکي ملا دی لرې کوونکي ملا دی خو مونږ به خپل پرهیز او خپل احتیاط به کوو ډېر زیاته تېزه شوې ده ډېر زمونږ په دې کلي کې په دا څو ورځو کې بلا هر سړی په خپله نېټه مري خو یو بانه ولا خدای پاک جوړ کړي داسې ځای په ځای ډېر خلک غریبانان پراتري داسې نو په تکلیفونو هسپتالونو کې ځای نشته دومره خلک په دې مردان کې خو ما واورېدل ډېره زیاته شوې ده خلک د کوره بار ته نشي راوتی نو زما وروڼو احتیاط څه شی دی بس یې نه دی اوس هم کې د چا زکام وي او د چا مخکې پرنجو کې دې وته نه وایي مړه زکام دې خو چې اوس به مونږ نه زکام وي وایي که نه وایي نو که دا خو احتیاط دی که خو الله دا بیماری دی یو نه بل ته لګی نو دا احتیاطونه به کوو ان شاء الله العزیز او عبادت به هم کوو د الله او الله نه به سوال هم کوو الله نه به معافي هم غواړو دعا وکړئ چې رب العالمین دا کورونا بیماری ده چې خدای پاک یې ختمه کړي او چې څومره مسلمانان په دې مرض کې مبتلا دي الله ټولو مریضانو له روغ صحتونه ورکړي دا چې د جمعې بعد ما دوستان یې دلته راغلي دي هغوی هم راته ویلي دي عابدین حاجي صاحب زموږ دوست دی تاسې نور مسلمانان دي بیماران دي یا الله ټول له شفا ورکړي روغ صحتونه والا ورکړي بار ملکونو کې بعضې کسان دي په کورونا پراته دي مونږ ته سوال جواب کړی دی دعا ورته وکړي چې الله تعالی والا روغ صحتونه ورکړي شفا ورکړي یا الله د ټول امت مسلمانه ختمه کړي خدای دا ټول امت مسلمانه ختمه کړي یا الله زمو حرمین واپس کولاو کې پروردگار حرمین په مونږ بندي کړي په مونږ بندي حرمین هغه څه کولاو کې چې الله څنګه مخکې وو رب العالمین مونږ ټول پکې عمرو حجونو لبوت دی کې الہ العالمین چې مونږ دا خپل ملک کولې ملک پاکستان ته حفاظت وکړي دې د مسلمانانو حفاظت وکړي ضرور مسلمانانو اتفاق نصیب کړي الله چې څوک بیماران دي روغ صحتونه ورکړي خدای چې څوک قرضداران دي قرضونه اخلاص کړي بعضې ملګري دي هغوی چې مړي شوي دي دعا ورته وکړي چې الله مغفرت نصیب کړي الله د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي الله د قبر تیارې رڼا کړي او خدای پاکې وارثانو له صبر ورکړي یا الہ العالمین چاته چې څه پریشانې دي مشکلات دي الله پریشانې ولا په خوشحالو باندې بدلې کړي زمونږ په دې محله کې دی میروزو محله کې فدا لالا وفات شوی دعا وتم کې الله پاکي مغفرت نصیب کړي خدای پاکي ټول وارثانو له صبر ورکړي نور چې څومره مردگان وفات دي الله ټول وبخي او یا الله راغلی جمع ټول وبخي خدای زمونږ په دې مدرسه کې په دې جمعات کې چې موږ سره چا مدد کړی دی کدا مال دی کدا بدن دی خدای راغی بدلې ول په دواړه جهان ورکړي او خدای دا په دین آباد کې په جمع په منځونو باندې آباد کې او کومه خور هغه خويند چې دا ځای وقف کړی دی الله غوی دا غی مور او پلار لا غوی دا خیرت ګټي کې او د دومره گاونډیا زموږ سره مونږ سره نه دی جمع سره د خدای کور سره تعاون کوي دا گاډی دلته ودرې دا زین صفا کوي دا تموال لګي په دې جرو کې دا موټر سیکل ودرې او د میلمنو احترام کوي خدای تعالی دوی له عزتونه ورکه برکتونه ورکه د غمونو افتون نټول په امن کې ساتي د ډېر لری لری دینه میلمان راضی په یو قدم ولا جنونه ورکه زموږ دا دوستان د پیښور نه راغلي دي څوک لری لری دینه الله دې د خیر او د برکت او د عافیت ژوندګې نصیب کړي او چې څوک په کم مقصد او نیت راځي خدای دا غي اجر په دواړه جهانه ورکه یا الله چې زما دا آواز سو کوری کوم مسافر بار ملکونو کې دي پریشان دي غریبانا د کورونا دا وجینا بار ملکونو کې ډېر دوستان دي الله دې د حیا او د برکت جو نصیب کړي دا د زندگی اسانه کې او د پریشانو نه په امن کې اوساته ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين دا زړګي بختیار په پات شوی دی او فدا سیب دا میروزو دا کندی دا ملکو او ملک دا شیرزاده استاد مور پاس شوی دا ملک زو دا شیرزاده استاد اللہ ایدا دری وارو بخی اللہ دی مغفرتون نصیب کی اللہ ایدا خیرت مشاری رسو کر نیت اللہ ها اللہ دی مغفرت نصیب کی نیت اللہ دی مغفرت نصیب کی اللہ دی وارثان اللہ صبر ورکی
داو زمون دا جمع یو مرگری دی اگوی که ملی شوی دعا وطاو که خدای پاک مغفرت نصیب کی بچر جان لدیم اللہ خیر ورکی والد صاحب لا اللہ دی خوشا لکی خواه اعتکاف که چه کم خلق ناسی دا او دست دیکی صابون گو رجی اعتکاف دا چه شیده که نا اعتکاف بطا بکینه کلا پا شلما روز بکینه شلما دا گل روز را دی را دون که دا گل پا روز بانده پاسو کینه اعتکاف دا دا گل پا روز بانده دنور خطون مخ پریوتون مخ که بکینه یعنی مازیگر کینه که دنور در مانده جمعات کی پریوزی تبی حاجت لوتیش باقی بنوزه تبی حاجت ته او دسماتی لبار وته شي کرا کوټه د کلوې یا یو سړی دی اغا باندې غسل پرد شو نو که جمعه کې غسل خانه وی خو هلته دی ولام دی که جمعه کې غسل خانه نه نو بل خو هلته شي کدا او دسمات تنظیم د جمعه نه بار کې دی شلې راخره او کني کور تم یو سړی دی لکه انتظام نه او کور کې وی نو تلی چې خو ساری کی بنا فورن برازي ډوډۍ دې ولا څوک روړي کدا روړو یا څوک نه دې کور ته ځي خو کور به وخت نه تېرې چې کور ته لاړ شي ها څنګه او هغه هم درته وي پلان کې پلاره وخت دې څه تېرېږي او ته مدیره بس دوا خور دا قصې مې دې کوې پکې بندې دي جنازو منازو له بم پکې نه دی کوم چې ته انسان نه خلاصېږي لکه طبعي ضرورت دی طبعي ضرورت ده نو بس عقلا دې شي نو بس نور بلکې زمونږ بعضې علما وایي چې د جمعې په ورځ غسل له بم بار نه دی بعض علماء بعض وی وانا شیب رحمد عثمانی سے وی از اپر احمد عثمانی سے وی جمعی غسل لبا دے شپا اعتکاف مسنون کے او نور علماء جمعی غسل لبا منو دے کہتے نکونا مخلے نو پا جمعات کے دن نوی واخلا چالا ور کا بار بے ہو جمعات نمو بے ضرورت نو دے چکم دے رہے اعتکاف کو زیاد تو اخباغ آتے تے رہے او کدا تے نور تا بارو دے خیر برندے تے یا جمعات تا لکتا تا وطے شے او دا جمعات دا پیزار دے گورے دا جمعات نبار دے خواہ د پیزار دی ته به ضرورت نه دی متیادو لوتی شي استنجا لوتی شي دغه لوتی شي هغه کوټه کې چې هغه د جمعه ته بار د هغه دروازه هغه کې بند نه کیږي جمعه کې کینه هغه جمعه کې او مزه فیسبوک باندې راولم کیږي په دنیا د چې څوک د دین خبرې کوي نو ما د غور پسې لګیږي اا ایا پښتانه وایي وی فقیر به لگی سفر به کی سپی با غافی دا څه ده کنه فقیر به سفر کی سپی با غافی د دیوبان علما الحمدلله د دین خبره کی لګیا دي او د دین متعلق خبره به کی او جسو غافی غافی به خپل کار وکړي چا په دې مخ نه نه من د الله د رضا د پاره هر کار د خدای د رضا د پاره پکار بس بعضی بیماران دي الله تعالی دې اسرار خان دې سبیر خان دې جمروز خان دې الله ټول له شفا ورکړي الله دې ولر روغ صحتونه ورکړي کته زونه راغلی دی او دی بیمار دی نو الله دې ولر صحت او شفا ورکي روزه کې کفاره غریب لبه ورکي فقیر لبه کفاره ورکي ها دی بیمار دی دعا غواړي الله دې ټول شفا ورکي نه ذلیل نه جوړه الله دې ولر صحت ورکي